قدرمن دو گتون کو اللہ پاک چچال عزت ور کی نو آغا ڈیر لری رسی سنگ چے آغا قرآن شریف کے ذکر شو دی وی و تو عز من تشا و تو ذل من تشا اللہ پاک چچا تا خو خشی نو غل عزت ور کی او چچا تا خو خشی نو غل ذلت ور کی رضائی پدغ محال بند ز خصوصا دا ڈی ایس پی صاحب دفتر کے ناستی ما چر تچے د دې جنا تلو والا یو ایسی چو دا اعلی کارکردگی باندې یو خو مقام ورتا ترلاسه شو دی نو هغه د چانه پټه نه ده د نه پښتو چې دلته دی په شبقدر پسې څومره پورې خفه دي او راتلونکي چې کوم د ده نوی ژوند دی او په یو نوی سوکیا باندې خپل فرایض به سرانجام کوي چې هغې د دې په کوم نظر باندې ګوري. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. ټوله اول خو جی ستاسو شکریہ چې تاسو رالی او مونږ د مداورېدو دغه راګرځي. زه ټول ناول خدا خبره کوم چې الله تعالی غټ احسان دی چې زمونږ خپل افسر زما خوږ مشر ڈی ایس پی صاحب مانا رضا دی مانا خوشحاله دی د علاقی عوام مانا خوشحاله دی نو دا درب احسان دی او زه دا احسان د الله تعالی د دې شکر زه چې څومره مدات هم دوکان دی مونږ یو داسې خاص خبره نشته خو زما افسران په خپله باندې ښه افسران دي که ڈی ایس پی صاحب دی مونږ لکه د پلار په شکل مینه راکړی که ڈی پی او صاحب دی نو هم ډېر انست دی نو الحمد للہ په دې خبره زه ډېر خوشحاله چې زما افسر مانا مطمئن څنګه چې تاسو وویلې چې ستاسو افسران بالا تاسو نه مطمئن دي شبقدر نه تګ او بیا نوی ژوند هلته په بل ځای کې په نوې څوکۍ باندې خپل ژوند تېرول هغې ته په کوم نظر ګوري؟ انشاءالله چې کم ځای تم زمونږ څنګه چې زمونږ مشر وویل چې یاره دا ټرانسفر پوسټنګ دا خو زمونږ د ژوند یو حصه ده زمونږ د نوکری یو حصه ده چې کم ځای کې رزق وي نو مونږ به هلته زور پسې خو مونږ زمونږ زما خپل ځانې دا ایمان دی چې زما نه زما افسر زما مطمئن دي بس زه خوشحاله یم او عوام مطمئن خصوصا عوام باندې فوکس یو چې عوام مطمئن چې کوم کار لپاره مونږه لګېدلی یو چې هغه کار زمونږ الله تعالی خو واخلي ان شاء الله مونږ ځکه ښه کار ولسته څه پیغام ورکوو؟ دې ځای ډېر پښتانه خلک دي ډېر ښکلي خلک دي ډېر عزت داره خلک دي زمونږ ډېر زیات قدر کړي سم خلک چې دې ځای کې کم دي ځان هم در باندې قرباني چې لکه مینه محبت باندې دي خلک ته راشي. د نېشنل پریس کلب انتخاباتو ته په کوم نظر ګوري؟ الله مو کامیاب کړ او ستاسو ځان له یو خپله هغه خبره ده بلې زمون په بل کې ستاسو یو خپل پارت دی کوشش کوي چې خط کارکردګي مخکې راولي خراب خلک وروسته مننه.